वालों को नारे तकबीर किसकाले चेनो मखना चेनो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहमतुल्लाह खान मलक और टोलो तरब्रनो अजीजानो कलीवालो और पदे महफिल जे टोलो मशरानो कशरानो अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। टूलना अवल जदे तासु ढेर ज़्यादा मशकूरिया और जो तासु शुक्रिया अदा करो कि बदे सोड़ मौसम से तासु मुश्ता काफ़ी इंतज़ार होकर और मुझे ढेर से इस्तेकबाल होकर अल्लाह ने तासु हटी इज्जत दे दिमागी दुश्मनों मुझा मुफ्ती ज़ियाउल्लाह से काफ़ी तफसीली मजलिस होकर और बिहार रहमतुल्लाह खान मलक साहब शरीर काफ़ी तफसीली मजलिस होकर अगर खबरों से काफ़ी शान तवाज़ी कर और जब सिर्फ तस्फतर जन मुझे मकसद पर अदल से हाजिर हुई अगर मकसद बिया बल्दियाती इंतखाबात की और जमुना जमीयत उलमा इस्लाम कैंडिडेट इब्दुल्ला खान जिसे अब्दा माँ सिर्फ यूश क्लियर कौन गोशल लेकिन 19 तारीख से इंतखाबात की इंतखाबात पर तासो फलजान का नुमाइंदा खुश हुए तासो कम वोट पोल कवन कहेगा और दे वोट बांधे बाद तहसील नाजिम जोड़ी थी तहसील मेयर भी जोड़ी थी नो दा वोट के चीरे तासो सही जो इस्तेमाल करें नो तासो वे फायदे और कदा वोट चीरे तासो सही तरीके बाद निकले इस्तेमाल नो तासो वे नुकसान तो दिमाग हमारी मकसद दादा जिल्दा मुख्तलिफ किस्म कैंडिडेट ला वतनी दी दे मैदान था अगर दा दावल ली मुड़ा तहसील निजामत पारा रावत और खिदमत और दे सियासत आवाज की जिम्मेदारी का खिदमत बोल दी और जी मुश्किल पास और दा किस्म खबरें करें उस दिन ते बुयोशी बांधे न पाएगा और जब ताशो आप पनीसी बांधे कोई कौन वाणा ताशो हम इस पनीसी बांधे सोच चुका है कि जब जान नाम ना किसल वाणा अगर चूक हिच कैंडिडेट को पर 100% 90% खलक दास्ती कि आगा दलता बाहर न रहा इतने भी मालूमात हो गए कहना कि जो बंचो के दरीसी ने मालूमात हो गए कि कुम दी नरागरा है इलेक्शन ना अवल चीर दो बदला इलेक्शन हो रहा जो जिदल करागरा है कदे ना अवल हदल से पहला की चीज मौजूद हो चीरता सु जनाजे जा या गम खुशी करागरा है कदे सिर्फ इलेक्शन चिरा कर दल कार और जदा हम दावे करते हैं जदा को नूर खलक की जाचे इलेक्शन देर के इंशाल्लाह उस नो इलेक्शन ना अवल इलेक्शन ना बाद बड़े सीधे तस्कारा दल देता उसका आगे वजह दादा सेहत का कारोबार नहीं सरमायादार खलक दी क्या प्लाजी दी क्या किस्म कारोबार नहीं चौक पे इस्लामाबाद चौक पे लाहौर जी चौक पे पेशावर जी और मुझे वाले दा फड़ कैंडिडेट जिला अपन और चिनल का नाश थी नौरन बाजार जिसको मजदूरी की तासो मांचे आना कसना होता है तासो बंदे मजदूर कार इंसान जमीयत उलमा इस्लाम की कल पदी कलमा दे जमात को जते चिकल टिकट पर को दे चिकल रामत चिको जो आगे वजह दादा की जमीयत उलमा इस्लाम जमूल जमात मशरानो ये पदबा निदा पर कर दौलत ये दी पंतला से खास ख्वाहिश नो तो जमीयत मशरान जमूल दुबई का आगा मशरान दी कागा दी जिले मशरान दी पदबा की चिकल दा पर कर दौलत दायरा खबर का पति बंदर की पति कस की चली दिली और अक्सर वजह खबर रखेगा जमीयत उलमा इस्लाम चिकम खाना साहबान ने आगा रामक्षी कही नो सिर्फ दास मिला जो मिसबुला अजी से अब्दा आगा ममती में ताल्लुक था वो नौरन की कारोबार कही और यो आम कसता यो वर्कर कसता और इतना सो बोले आम कसता इतना सो नोर दता सो मन करावत है
انشاءالله زما چې مهنت کوئ دا وخت به په تاسو باندې راځي چې تاسو باندې به ټیکټ راوځي. نو زما مقصد دا و دې خبره چې دا ټوله کومه ما درته بیان کړه اگر کس انتخاب وکړي چې سبا تاسو دلته موجود دي چې تاسو په غم کې موجود دي چې تاسو په خوشي کې موجود دي چې تاسو په تکلیف کې موجود دي چې تاسو څه کاري تاسو ته په یو ټلیفون باندې دلته حاضر دي نو هغه څوک کېدلی هغه خو هغه کس کېدلی شي چې دلته تاسو ته لوکلي موجود دي هغه کس چې دلته کېدلی چې نه الیکشن نه اول دلته موجود و او نه الیکشن نه بعد دلته موجود دي هغه په خپل مطلب کې مصروف دي په خپل سرمایه کې مصروف دي په خپل کاروبار کې مصروف دي هغه تاسو لپاره فایده نشي کولای خپل مطلب ته لګیا ده هغه سیاست کې خپل کاروبار په حقوق لپاره کوي او سیاست کې عوام خدمت لپاره نه کوي نو برای مهرباني ما دا تاسو ته پرزور کړل ما دا تاسو ته گزارش ده یقینا چې اول پی ټی آی شي چارې در باندې وکړلې په موږ باندې اته کال تیر کړ یاد به دا درنه 126 دن والا درنه چې دا ډرامه جوړ کړو بلونه به افزا کړل او مې ویل چې خلکو بلونه مڅ مکوه نن دې بجلی یونټ کوم چې دا ورسېدله نن ټماټر کوم چې دا ورسېدل نن چینی کوم چې دا ورسېدله نن غنم کوم چې دا ورسېدل پټرول کوم چې دا ورسېدل تاسو نه مخله هغه د هر غریب سړي په وسه نن لري د چا وسه ورسې دغه تبدیلی دلته راوستوله دغه تبدیلی دلته راوستوله دا دعوی صحیح وه چې تبدیلي به درته راوله او واقعي تبدیلي راوسته خو دغه تبدیلي راوستله چې هر سړی باندې چین تباه او برباد ټول پاکستان دا ویله چې دا IMF ته قرضه واخله زه به یې ورځې خودکشي کوم خو چې IMF ته خو یې ډېره قرضه واخیسته خودکشي ولې نه کوي هر شي ته تاسو وګورئ تباه او برباد یې کړه بې حیایي پهلاو کړه چې کوم دوی دعوې کړي وي دوی خبرې کړي وي هغې هسې هغه خلاف دي یا نن سبا دا خبرې کوي چې موږ خو وفاقي حکومت دې موږ ده صوبایي حکومت دې موږ ده نو که پاس نشي اپوزیشن والا خلک په پیسې چې یا بلدیات چې موږ به فنډز نه ورکوو او موږ بیا بهترینه چارې کولی شو فنډز موږ راوړلی شو لږ شرم پکار ده په دې خلکو ته چې تاسو په 8 کالو کې کار نه وکړئ نو به په دې 2 کالو کې کار وکړئ لږ سوچ پکار ده تاسو ته زما عزتمنو زما خبرې مقصد پی ټی آی ته تاسو ته واضح شوه لا نه ده درته واضح شوه چې درته واضح شوه که هغه باوجود نه مطلب چا چې ډېره جذبه پاتې خیر ده دی چې ویلی شو خو مزید چې دا 8 کاله تېر شوه 15 کاله یې په صوبې کې تېر کړل 3 کاله 3 کاله اوس په وفات چې هغه کال یو نیمه پاتې ده کله ګوی کله به جان ورته خلاصېږي زه ورته خیر د ټایم دې پوره کړي چې دا کم یو نیم کال پاتې ده دا دې پوره کړي چې روغ یې خلکو ته پته ولګي چې داسې خلک اوس ته چې هغه اوس هم پی ټي آی کوي نو पेट्रोल ته تاسو وګورئ دا مهنګایي ته تاسو وګورئ په تاریخ کې داسې مهنګایي نه راغلې چې دا کومه اوسه د پاکستان په تاریخ کې داسې مهنګایي نه راغلې د ما عزتمنو د ما مشرانو ما تاسو ته دا درخواست ده ما صرف دې خبره مقصد و چې آی کس انتخاب وکړئ چې تاسو ته سبا دلته موجود دي خیر دې بیا نن چې کله کورو ته لاړ شئ بیا د ما خبرې باندې لږ کې سوچ وکړئ تاسو सोच चुके हैं मालूमात चुके हैं तहसील उम्मीदवार पर तहसील में दोबारा से कम कैंडिडेट्स ना होती थी इसलिए मालूमात चुके थे पति की लोकल चौक थी और बाहर ठीक था मरोत कोई निदान हो बाहर बाहर ना मकसद निदान है कि अगर मल्दी ना चौक करता रहा गया पंजाब पाया गया या बलूचिस्तान का चौक रहा गया बाहर में मतलब दादा कि अगर तो मौजूद थी आप खपल मतलब चली गया आप खपल शायद मसरूफ की موږ چې کوم دي چې د اسلام کینډیډیټ ته هغه کینډیډیټ مستاسو باندې راوستل چې کوم نورن چې د یو مزدورکار انسان د نورن چې خپل کاروبار کوي دا وراره ناشته دې راغلی دا هغه سره روانو خو دې زه تاسو ډېر زیات معذرت کوم په کار ده چې موږ سره راغلی وی تاسو لیدلی وی تاسو سره یو څو درې خبرې کړې وی تاسو سره مجلس کړی وی خو دا بالکل روډ ته راورسېدو تاسو کلي ته چې را انټر کېدو په دې ټایم باندې هغې ته یو ایمرجنسي کال راغی او هغه لاړی هغې شرکت نه وکړلی په دې باندې موږ ټول مثلا تاسو ته معذرت شو او پس دغه یو ګزارش مې درته راوړی ده
چې دا 19 تاریخ ته چې کوم انتخابات دي نو چې څنګه اول تاسو جمعیت العلماء اسلام سره ملګرتیا کړې ده هغې نه به انشاءالله ډبل دعوې دي حاصل کوئ انشاءالله دا تاسو ډېر غلي ناست یې په دغه چې یخ والي که څرنګه خبره ده داسې داسې ډېر جواب راکوئ باید هغسې مو خوښه ده ملګرتیا به راسره کوئ او که شته الله دې تاسو ډېر قدر وکړي الله دې تاسو ډېر عزتونه درکړي ډېره مننه والسلام